ما د وزیر اعلی سره رابطه وکړه پوری څه انویسټیګیشن کړی دا کې اقدام شوی اوس زمونږ کوشش دا دی چې دغه مجرمان گرفتار شي زر نظر او چې کوم تفشیشي افسر څه خبرې وکړي په فاینل څه ریزلټ یې متاثر چې په اف آی آر کې کمی دی کسان دې نامینیټ شي یقین دهانی راکړی دا چې په لږ شل ورځو کې ما منګه پدې کې ملوث کسان چې کوم نو ډی سی ډی پی او او ایس پی زمونږ سره دا خبره ومن نو موږ د اعلی حکامو دا مطالبه کوو چې دغه شان معلوم خلک دی ونیول السلام علیکم کتونکو سفیر احمد سفیر یو ځل بیا تاسو خدمت کې حاضر دي کتونکو پرون چې کوم پیښه راغلې و د لالکانا نصیر آباد کې او دغه عطا الله سره هغه پیښه راغلې و او دغه مقیده احتجاج پرون ریکارډ شو نن د هغه پرون چې کوم دغه احتجاج ختم کو دغه حتمی فیصله دا کړو چې ڈی سی ساو چې کوم ځلې انتظامیه دغه سره به مذاکرات کو دغه سره به جرګه کو دغه کې راسه چټان صاحب هم موجود دي او هغه به کې شرکت کړو په دغه جرګه کې چټان صاحب سره خبرې کو چټن سے لټیم را کولیو جهان مننه مهرباني تاسو مې یو جهان مننه صحیح چټن سے خوبرو دا قسمه پیخي ډېر وخت نه روانې دي او خاص کر ما جوړې نو سړې دا پیخي وشولي و سپورې تاسو نه ډېر پر اقدام کړی هندار پرم سي دي پر فکر تا بسم الله الرحمن الرحیم بالکل تاسو صحیح ویل دا ناوړې پیخي چې کوم دي د ملک کم چې امن او امان صورتحال دي اغا پټول ملک خنه دی زمنګ پدی با جوړ کم خنه دی روزانه تاسو ویني چې نه واقعیت کیږي ابل پرون واقعیت شو پرون به به واقعیت شو دا کې سم چې کله وښونو زمنګ کوشش تک دوه کوشش دي چې انصاف ته میلاو شي ما د وزیر اعلی سره رابطه وکړه هغه چې کوم تفشیشي افسر دی نو هغه ته وینا وکړه هغه ما سره ټلیفون وکړو او زه په ټول صورتحال باندې پوه کړم چې موږ پرچا د اف آی آر درج کړی دی که دا کسانو ته څوک معلومی او په چا باندې شکی یا چا دمکی ورکلی یا او ته معلوماتی چې دا خلک په دې کې ملوث دي نو موږ ته د وینا وکړي موږ به هغه خلک په نومونو باندې په دې کې شامل کړو اوس زمونږ کوشش دا دی چې دغه مجرمان گرفتار شي زر نظر هغوی ته سزا میلاو شي او دویمه دا چې دې خلکو ته کمپنسیشن میلاو شي نو ډی سي صاحب خو زمونږ چې کوم خپل ډی سي صاحب دی د باجوړو پایا شیرپو صاحب هغه موږ سره وعده وکړه چې زه به د خپل طرفه نه هم دې خلکو ته څه چې زما د وسه کیږي نو هغه کمپنسیشن به ورکړم او هغه پسې به دوی دلته راغواړم نه زه به د دوی کور ته هغه کمپنسیشن ور ولیږم نو سن ګورنمنټ دې مهرباني وکړي او دې خلکو له دې کمپنسیشن ورکړي او د مزید به نور دا دعا کوو چې الله پاک دې زمونږ د خلکو سره دا قسم واقعیات نه کوي په نه دوه چې دلته کې تاسو کوم مدیر اعلی دې تاسو ته حکومت دې د پی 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 اوسه پوری هغه تاسو ته دغه یقین دا لري چې موږ سر پرچا کټ کا یا هغه چې کوم دا چې کوم ککړ کسان دي هغه چې کوم واقعیا د عطا الله سره راغلي هغه د پاره اوسه پوری انویسټیګیشن کړی دا کې اقدام شوی بلکل دا غوی د وینا مطابق د تفشیشی د وینا مطابق دا دی چې دلته یو گروپ ته شپی بربت گروپ باندې مشهور دی چې هغه دا قسمه واقعیات کوي زمنګ شک داده لکه تفشیش سره نه دی رسیدلې د دې واقعیات جست دوه درې ورځې شوې دي خو هغه د دې لپاره یو ټیم جوړ کړی دی هغه لګې دی باقاعده په دې باندې کار کوي موږ ته یقین دهانی راکړی دا چې په لږ شل ورځو کې ما منګه په دې کې ملوث کسان چې کوم دي دا به گرفتار کړو خو هغه وایي چې د دې وارداتو نه موږ ته دا پته لګي چې په دې کې هغه گروپ چې کوم دی نو هغه په دې کې ملوث دی په هغه کسان په دې کې ملوث دي نو ان شاء الله تعالی زموږ امید دی چې څنګه زمونږ مخکې چې کوم د باجوړو سره ظلم شوی وو او هغه کسان ونیولې شو او هغه کسانو ته به انصاف میلاو شي په هغوی باندې هغه کیس چلیږي عدالت تاته به پته نه چې به د عدالت کاری نو ان شاء الله تعالی چې دا شنه به دا کسان هم چې کوم دی د عدالت ته مخامخ کلی شي به انصاف کول د عدالت کار دی اخیری پښتنو کوم دا قسم واقعي دا قسمه واردات د پښتنو څخه خاص کر ولې راځي دی وجه هڅه کوي ګوره چې موږ پښتانېستو نو موږ ته د ښکاری ځکه چې موږ ته خپل خلخ کاری چې زمنګ سره صرف دا کیږي خو زما په خیال چې دا خبره داسې نه ده دا په ټول ملک په مختلفو ارقوم سره کبلوچانو لور لی دا غوی داخل دي چې صرف منګ سره کیږي که ماجرونه دي ته په سو کو غوی چې صرف منګ سره کیږي که زما په خیال چې یو سن صوبه چې کومه ده پاغه کې دا ډاکې ما کې ودا شي زونه لګډیر دي خدا بازینی موقعیت چې کوم دي دا لکم دي نور په ټول ملک دا یو لړۍ روانه ده مونږ په میډیا باندې ګورو مونږ په خلکو سره کینو ګرځو زما په خیال البته دا چې د ریاست د وجنه لګي د پښتنو سره نه انصافیانې زیاتې کیږي د هغوی په حقوقو کې نور دا کم چې د امن او امان حالت دی د خو د ټول ملک هم دغه شوی ټیم راکول یو جهان مننه ستاسو مې یو جهان مننه ستاسو د کتونکو اوریدونکو یو جهان مننه
کتون کو د پی ٹی آئی باجوړ صدر خلیل ډاکټر خلیل صاحب را سره موجود دی د سره خبرې کوو چې د جرګه کې څو شو او د دې آینده لپاره لایمل څو شو ډیر ټیم راکول جهان مننه ډیر مهرباني ډیر شکریا دا اوس چې کومه جرګه وشوه تاسو د ایس پی او د ڈی سی سره په دې کې تاسو څه خبرې وکړې فائنل څه ریزلټ یې تاسو راوښودل دا فرون د احتجاج نه بعد دا فیصله شوې وه چې موږ به د باجوړ د اعلی حکام سره ملاوي وو په هغه کې ڈی سی ڈی پی او او ایس پی شامل وو د هغوی سره زموږ جرګه وشول هم په دې خبره باندې چې را اطاولات او د اطاوله خاندان ته به انصاف څنګه ملاوېږي نو ڈی سی ڈی پی او او ایس پی زموږ سره دا خبره ومنله چې زه په دې موجوده وخت کې باجوړی یم او زه به د دې باجوړي سره ودرېږم په هر ځای کې چې زموږ د تعاون مرستې ضرورت وي په سرکاري لیول باندې هغه لار به موږ ستاسو دپاره اوارو مهرباني مهرباني بل خالد ملک را سره هم موجود دی او تاسو سره خپلې خبرې شریکې کړې ډېر مهرباني سفیر خان بس ډاکټر صاحب خبرې وکړې زموږ هم دغه مقصد دی او دغه مطلب دی چې بای انصاف دې وشي انصاف دې ملاو شي دا لږ بې ګناه قتل کړل شوی دی چا سره په چا پې څه پوری نه وو نو زموږ دا مطالبې وې پرون موږ کړې وې چې کوم دا اډمنسٹریشن چې کوم دا چارواکي راغلي وو اے سی او او ایس پی انویسټیګیشن نو نن هم زموږ دا خبر وشو چې یو خو زموږ دا کوشش دی چې په ایف آی آر کې کمی دی کسان دې نامینیټ شوي کسان دې نامینیټ کړی شي بل هغه کې زموږ همدا ګڼو چې بې ګناه یو سړی مړ شي چا باندې څه پوری نه وي دا هم دهشتګردي ده په ایف آی آر کې دې 780 چې کوم سیکشن دی دا دې پکې ولګي او موږ له دې کسان گرفتار کړي نور پکې څه خاص خبره نشته دی زموږ دغه دوه درې مطالبې دي او دغه لپاره زموږ خپل لایحه عمل دی چیرې دا خلک دی زموږ صحیح په صحیح په مزدورو باندې دا خلک دی دغه شان کو دا لابیان یو دغه شان دا بدماشان دهشتګر راځي او زموږ پښتانه قتل کوي نو دا یو خطرناک عمل دی او دا په دې ملک کې یو افراتفری یو خانه جنگی پلاویږي دغه کوشش کوي نو موږ د اعلی حکامو دا مطالبه کوو چې دغه شان نامعلوم خلک دی ونیولې شي د دینه د باقی تفتیش وکړي شي چې آیا ته دې ته د چا نه دا پنډینګ کیږي دا په سوچ د خلک قتل کوي دا غریب خلک ولې وجني نو دغه لپاره موږ راټول شو ان شاء الله.